السلام علیکم. لو نه خبره خدای دا زما افیشل پیج ته چې څومره لایک کول شي نو دا لایک کوي په دې باندې یو پروف لینک هم د زما په دې افیشل پیج باندې هغه چې څومره تاسو سبسکرایب کول شي نو هغه سبسکرایب کړئ. ډیره مننه ده ستاسو. ډیره شکریا. زما چې څومره ملګري دي هغه کا په یورپ کې دي، هغه کا په سعودي کې دي، دبئی کې دي، عمان کې دي، ملیشیا کې دي، سعودی کې دي، هغه په پاکستان کې دننه دي. پرون ما یو ویډیو کتلی وه د بونیریا، هغه تاسو به هم کتلي یقینا. هغه ویډیو هغه ډیره زیاته غلطه کړې وه. نو لکه زه تاسو ته دا خبره کوم چې یاره زه خو دا نه غواړم چې زه د یو سړي ته کنځل وکړم، زه دا نه غواړم چې زه یو سړي زړه ازار کړم، خو زه خو ستاسو مسلې چې دي نو هغه را مخې ته کوم، هغه حکام ته رسو. نو یا خو دا بونیری ډېر بېوقوفه دی، ځکه چې دنیا ویډیوګانې داسې راغلي دي ما پې ځان نه انګاره کړی دی، زما زما سره دا کنځل خوند نه کوي. خو بعضې خبرې داسې چې هغه د برداشت نه بهر شي. نو لیازه بونیری ته خو زه واخم نه چوما، خو زما که کمپین دي هغه که ورسیز پاکستانی دی او هغه په پاکستان کې دننه دي، که هغه زما نه په دې کنځلو باندې خفه شوي نو زه معذرت خواهم. او دغې بونیری ته زه یو څو الفاظو کې خبرې کول غواړم. که ته د خپل لایک دپاره یا د پیج دپاره یا د یوټیوب دپاره خپل ځان مطلب دا د لایک سیوا کولو غواړې، د هغې دپاره جدا جدا حربې دي. دا نه دي چې ستا دونه ښکلې ږیره ده، لوگو ته سوچ وکړه چې مطلب ته یې پکې داسې الفاظ استعمال کړي چې تا هر سړی چې دی نو هغه مطلب دا دی تا ته پکې کمنټس عدد ترځي. نو زه هر یو کس ته یم، که هغه د بونیر دا کس دی او که هغه نور کسان دي، مهرباني وکړئ تنقید کوئ په هر سړي، دا ستاسو حق دی. تنقید کوئ په ما کوئ، په عمران خان کوئ، په نواز شریف کوئ، په زرداری کوئ، په هر سړي کوئ، خو په اخلاقو کې دن نه کوئ. یو خبره د قانون په اداره کې دن نه خبره کوئ چې ستاسو نه خلک نه خفه کیږي. نو زه بیا هم تاسو ته دا خبره کوم چې دا بونیری چې دی دا بېوقوفه دی. عالم کې ما نه برداشت نه خبره بهر شوه. زه هم انسان یم، تاسو ته ما دا خبره وکړه چې زه هم انسان یم. ما چې کله د بونیری دا ویډیو تر بونیری لول دا ویډیو وګوره چې ما ویلې څه دي، ما په دې کې د عمران خان نوم هم نه دی اخیستی. دا زمونږ د علاقې، زمونږ د سوات، د ملکنډ ډیویژن خبره ده، د پیټرول خبره ده، دا په هر سړی راټوتی. نو تا څه کار دی چې مطلب دا دی تا ردی بدی وی او دومره پورې ردی بدی وی چې مطلب دا دی زما کور پکې ټچ کې، زما زنانه پکې ټچ کې. نو مشرانو هغه خبره هغه متل چې دی نو هغه چاته ذهن نه ځي او نه تغه ځي. وایي د بل ور موه په ګوته هسې نه چې ستا ور څوک ووایي په لته. نو ستا هغه ور ما په لته وو، ستا زما هغه په ګوته وو او ما د لک سر سره د چوړه مخېجو چې که دا که مسلمانې او رته ایمان ده په کې او که په سړیتوب پوهېږي نو د دغې کنځلونه او د دې نه لوکټې عبرت والا، ځکه ما مه مجبوره کوئ. زه هر سړي ته وایم چې زه ستاسو دپاره، ستاسو دپاره راوځم، که د ګیس مسله شي، که مطلب نورې سدیسې مسلې راوځي، نو زه ستاسو دپاره آواز پورته کوم. ټیک شوه. نو د دې دا مطلب نه دی چې تاسو داسې لهجه استعمال کړئ چې په هغې ما ته او زما ملګرو ته دوک راورسي، لکه څنګه چې دې بونیری داسې الفاظ استعمال کړو چې هغه ظاهره خبره ده تاسو به کتلي. نو که دې بونیری چاته ښه خبرې کړې وې، په ما یې تنقید کړی وې، سوال نه پیدا کیږي چې دا پسې بیا ما داسې ویډیو کړی. ځکه ته ګوره په لکه داسې خبره وکړه چې دی پکې زما سره فرض نه لاړو، نو تاسو به خپله سوچ وکړئ چې زما څومره ویډیوګانې دي، سوال نه پیدا کیږي چې یو سړي ته به ما کنځل کړي هم چې اوس مجبوره شم. زه خو انسان یم، زه هم انسان یم. نو درګه ما بونیری سره دا مطلب دا دی دغه خبرو کې څنګه خبرې کړې وې، هغه خبرې ورته ما وکړې. خو زه زیات کر زه د بونیری ته دا خبره کوم چې آینده دپاره، آینده دپاره دا ستا له وارنینګ شو
پر نئی ویڈیو تال وارلین شو او کا اندد پارا تا دسی ویڈیو پا ما پسی وکڑا یا دی پا بلچا پسی وکڑا نو بیا دا پسی ویڈیو نکو ما بیا دی ترزم دا پسی او آغا مل دا سرکو ما قسم می دی پا خودی چی تا یاد بساتی کستان دا خپل کسی یرا نشو نو بیا بیا تم ما تا روایا چی تم دا یرا دا غی تا سپین خان نئی و زتا لبیا پا قیره کی وارلین در کوم چی اندد پارا دا سی بکواس ویڈیو داسی بکواس کنزل دا په یو سړی پر رم مکوا دا ګوره کته نشي کوله د سکرین باندې مرزا تعالی الله پاک ګوره حق تعالی ستا کی حق نشتا تعالی الله پاک دومره توفیق در کړل چې حق ولي ګیره دا او د دې ګیره خاطر کوا ته هر سړی ګیره دا ستا په شانتی کاته نه کوي نو ستا زړه دا خبرې مزه نه کوي برای مهرباني زړه په بنيري ته بیا وېما چې مهرباني وکړه آئندہ پارا خیال ساتا زکا چی بیادا نا دا سی گڑی وڑی خبری وانا ورم او کبلا خبر دی بیادا سی الٹا پلٹا سی دا اخوا دی خوا وکڑا نو بنیر سا لری زین نا دے زما پا کی خپل پلوان دی زما پا کی یاران دوستان دی نو بیا با زما استا چی دے نو آغا پلشتان تی چر پرازی دشمنی باتی جوڑا شی دیرا منانا دیرا شکریہ